خان چې دی کنه دا ګوره ستاسو عزت دی دا زمونږ مشترکه عزت دی د ام سی 1 د ام سی 2 عزت دی په دې باندې زه وایم چې تاسو ګوره چې رحمت الله خان نه پس چې دی په شوقدر کې بیا دا مشیری نه دی راغلی او ماحول ډېر زیات صفا دی ډېر زیات ښه دی نو والله دې وکړي چې ستاسو په شان ملګري چې کوم دي دا تاسو چې کوم نن شامل شوي او تاسو چې دي تاسو په قلار باندې تر د 8 تاریخه پورې کېننه او د خپل کلي د خپل تعلق چې تاسو په کوم ځای کې تعلق دي دې پسې تاسو وګرځي او یو یو دروازه وټکوي ماحول جوړ دی انشاءالله د عوامي نېشنل پارټۍ لپاره د میراج خان لپاره د عرفان علم خان لپاره او کلکشن لکشن دي کوم را لراکړه لږه انشاءالله ان شاء الله چې زمونږ میراج خان ایم پی ای او کدا ایم پی ای شي کدا ایم پی ای شي نو ګوره ګټه ستاسو ده د شوقدر د خلکو ده او په تاریخ کې به ان شاء الله چې دومره غټ نوم پیدا کړي چې دلته به شانی دغه کړي ځکه چې د هغه خپل یو یو سوچ دی یو دغه دی چې ما ته د هېڅ ضرورت نشته د الله ما له ډېر څه راکړي که نه خو زه د خلکو داسې خدمت کول غواړم چې دې خلکو ته د ام پی ای د طاقت او د هغه د دغه پته ولګي چې د دوی لپاره دې قوم ته څومره فنډونه میلاویږي د خپل ام پی ای ته نو انشاءالله چې ړومبی حق خو پهم ستاسو دی که نه بیا چې کامیاب شي نو ستاسو او زمونږ کامیابي په دې کې ده چې مونږ محنت وکړو مونږ منډه ترړو او په ښه طریقه باندې دا الیکشن چې دی دا خپل سر ته ورسو الیکشن چې کوم زمونږ ورځ ده هغه ورځ باندې چې صرف تاسو داسې څونه ناست یې تاسو په خپل کیمپ کې ودرېږئ او دغه شان سړي ټوپیم په سر کړي چې کار نه وي هسې په کې ګرځئ هسې په کې ګرځئ چې خلکو ته پته لګي چې عوامي نېشنل پارټي چې ده دا د چا دادام نشي ختمولی دا انشاءالله دا به ای انشاءالله تر څو چې دا پاکستان وي نو دا عوامي نېشنل پارټي به وي انشاءالله تاسو ډېره مننه شکریه